بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو پروگرام ستاسو غږ سره زم ستاسو خپل کور بعد نان خان خټک کتونکو څنګه چې تاسو پته ده پروگرام ستاسو غږ کې موږ ستاسو کلی ضلع ستاسو تحصیل او ستاسو علاقې مسلې چې دي هغه راوړاندې کوو او د مشرق ټي وي په ذریعه د پروگرام ستاسو غږ په ذریعه باندې دغه حکومتي واکمنو ته منتخب نمایندګانو ته او ضلع انتظامیې ته رسو چې دغه شان ستاسو دغه مسلو د حل کولو کوشش وکړي او ستاسو په ژوند کې ورسره اسانۍ پیدا شي قدرمنو دا نور کله پرنګ نن هم د پروګرام درې برخې د پروګرام په اړه به برخه کې به خبرې ترې کوو په ملک کې د جاری ګرانې په حواله باندې په مختلفو علاقو کې چې دی د چینو نرخونه قبضه ته رسیدلي دي دغه شان د ال پی جی نرخ چې دی په هغه کې هم اضافه شوې ده ورسره د دوایانو په قیمت کې اضافه شوې ده د اوبو د وچو چای چې دی د هغې په قیمت کې هم اضافه شوې ده د چینو دغه قیمتونو کې اضافه چې ده هغه ډېره زیاته په تیزه باندې روانه ده او دغه چې کومه مافیا ده هغوی د ولس لوټل شروع کړی دي بل خوا ضلعي انتظامیه چې د هغې په دې باندې خاموشي خپله کړې ده قدرمنو همدې حوالې سره به خبرې ترې کوو د پروګرام په لومبۍ برخه کې هم دا پروګرام په لومبۍ برخه کې په سواد کې یو پیښه مخې ته راغلې ده چېرته چې یو تن خپله کور ودانه د سړک د پاسه باندې په ډزو باندې ویشتلې ده او د هغې یو دردناک تصویر چې دی هغه په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دی چېرته چې یو ماشوم د هغې خپلې مور چې کوم لاش دی د هغې د پاسه ناست دی او جاړي او زنانه چې د هغه په سړک باندې د هغې لاش پروت دی په دغې حواله باندې به تفصیلات معلومو زموږ همکار د سوات نه هغه به زموږ سره د ټلیفون د لارې موجود وي قدرمنو د پروګرام په دویمه برخه کې به لومبنۍ چې کومې خبرې ترې کوو په کاټلنګ کې د ګدر پولیس سټېشن جبر پولیس سټېشن چې دی دغې سره مخې ته یو پیښه مخې ته راغلې ده خلک چې دي د ګدر پلوسۍ عوام چې دي هغه راغونډ شوي دي او دغه کې احتجاجي مظاهره کړې ده دوی تور لګولې دي چې دغه کم جبر تاڼۍ پولیس ایس ایچ او دی هغه یو تن گرفتار کړی د غلا په الزام کې او 15 ورځې چې دی هغه په غیر قانوني حراست کې ساتلی دغه لړکې مظاهرینو چې دی مردان کاټلنګ سړک چې دی هغه هم د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی او احتجاجي مظاهره هم کړی د ایس ایچ او خلاف چې دی نعرهبازي کړې ده او د هغې وروسته چې دی د مذاکرات کامیاب شوي دي او دغه سړک چې دی هغه کولاو شوی دی په دې حواله باندې به تفصیلات معلومو د پروګرام په دویمه برخه کې قدرمنو هم د پروګرام په دویمه برخه کې به تک بردیر طرف ته په بردیر کې دوه درې ورځې وړاندې چې دی دغه سې یو اسسټنټ کمشنر کوم چې جعلي اسسټنټ کمشنر و هغه گرفتار کړی شوی دی او هغه نه چې دی د پېټرول پمپو نه به دغه چې جعلي اسسټنټ کمشنر و د ځان به اسسټنټ کمشنر ثابتولو خلکو ته به دغه وي چې زه اسسټنټ کمشنر یم یو ملګری ورسره بل هم و او هغه چې دی د پمپونو نه به ځان ته تیل هم اچول او د پمپونو ګیجونه چې دی هغه به هم چک کول نو دغه تن چې دی هغه سره ده ملګري چې دی هغه پولیس لخوا گرفتار کړی شوی دی په دغه حواله تفصیلات چې دی په ګورو د پروګرام په دویمه برخه کې قدرمنو د پروګرام په درېمه برخه کې به تک کوو لومبنۍ مردان طرف ته او د مردان وروسته به ځو شانګلې طرف ته خو په مردان کې چې دی یونین کونسل چې کم چیرمینان دي کم دغه نوی بلدیاتي غړي دي هغوی احتجاجي مظاهره کړې ده چې په کې زنانه هم شرکت کړې ده دوی ویلي چې د صوبې د ټولو نه دویمه چې ده لویه ضله ده ولې دوی ته ترقیاتي فنډونه چې دي هغه نه میلاویږي او که دغه فنډونه نه میلاویږي نو دوی به په استعفا ورکولو باندې مجبور شي ځکه چې صوبایي حکومت د دغه بلدیاتي نمایندګان چې دي دوی سره په دوی په ووټ پورې د دوی په ووټ بینک پورې د دوی په محنت پورې چې دی هغه خندا کوي قدرمنو د پروګرام په درېمه برخه کې آخري چې کوم سیګمنټ دی هغه دی د شانګلې کې فیض محمد نومیتن چې دی هغه د شارجې نه د نیپال په لاره باندې بهارت ته دی د یو بهارتي زنانه سره هغه واده هم کړی دی اول ته په غیر قانوني توګه باندې اوسېدو په د اگست کې چې دی په دې میاشت کې هغه په بهارت کې چې دی د حیدرآباد پولیسو هغوی په حراست کې اغستې دی او دغه تن چې دی هغه گرفتار کړی دی د دغه تن چې کوم رور دی هغه زموږ د همکار سره خبرې ترې کړې دي او دغه مطالبه یې کړې ده چې زما رور چې کوم په غیر قانون توګه باندې بهارت ته تللی و د هغه د بازیابۍ لپاره د بهارت نه د واپسۍ لپاره چې دی حکومت له پکار دي چې هغه ګامونه پورته کړي او دغه رور چې کوم دی د فیض محمد د هغه د رور سره زموږ همکار چې دی خبرې ترې کړې دي دغه به شاملو د پروګرام په آخري برخه کې قدرمنو د دې نه علاوه تاسو پروګرام ته نیغ په نیغه کال هم کولی شئ کال لپاره د ټلیفون شمیره چې دغه تاسو ته وایم 091-25-84-544 زموږ ټلیفون دویمه شمیره ده 091-25-84-545 قدرمنو په دغه دواړو ټلیفون شمیرو باندې دا وخت تاسو پروګرام ستاسو غږ ته نیغ په نیغه کال کولی شئ. د دې نه علاوه که تاسو د پروګرام د بهتری لپاره موږ ته څه مشوره راکول غواړئ یا تاسو سره څه خبرې اترې داسې تاسو په علاقه کې څه ښایسته ځای یا څه ښایسته لوبه کېږي نو د هغې په حواله باندې تاسو موږ ته خپل میسج پیغام چې دی هغه د واټسایپ په ذریعه باندې هم رالیږلی شئ. دغه د واټسایپ شمیره چې دا هغه هم ستاسو په ټي وي سکرین باندې راځي.
خضربرو دا پروگرام پلو بے برخه کې لاول خبره طریقو دغه د ملکی دروانې ګرانې په حواله تک بکونه او خار طرف ته په نوخار کې د ګرانې صورت حال دی د ال پی جی نرخ چې دی هغه په 100 روپے باندې کیلو خرڅیږي د شند چینو صورت حال دی په دی حواله باندې تفصيلات اخلو زموږ همکار ماجد خټک زموږ سره ټلیفون دی دارې موجود دی جی ماجد خټک تاسو ته په پروگرام کې هر کله وایو جی ماجد خټک دغه ال پی جی په نرخونو کې اضافه شوې ده او 2500 پورې دغه کیلو خرڅیږي تاسو په نوخار کې څه صورت حال دي د چینو نرخونه څنګه دي او دغه ال پی جی نرخونه په 100 روپے باندې کیلو خرڅیږي دا څه دي جی نن سبا په ملک کې چې کوم د ګرانۍ حال شروع دي نو غریب طبقه ډیره زیاته اوسه پلی شو چینی نن سبا په 200 روپے کیلو په نوخار کې مختلف بازارونو کې خرڅیږي دغه رنګ غوړي وګوري نو د 300 روپو 900 ګرام دکاندار ورکوي دغه رنګ اوړه په سلکم په 3000 د شل کیلو تروړه خرڅیږي ا دې خو د ال پی جی خبره زه وکم نو ال پی جی نن سبا په کور کې د خوراک ساتي پر چوله هم څوک نشي بلولې د غیر ریټونه هم اسمان سره خبره کوي روزانه په بنیاد باندې په کیلو کې شل روپے دي شو به خيږي او پوری کې کرم چې د حکومت لخوا په ملک کې د پټرولیم مصنوعاتو کې اضافه مخې ته راځي نو خوراک ساتي نه علاوه هر شي قیمت د اسمان سره بیا خبرې کوي او غریب د دوه وخت روټۍ خورلو پام تدار شو په خپل کور کې په کرایه باندې اوسېږي ګرمي او تیاری قبوله کړي دا خو ولې چې دې لپاره چې یاره دل باندې زیات را نشي روزګارونه هم نشته دی په ملک کې تیاری نه میلاویږي په زرګونو زرګونو روپۍ د ګیس او د بجلۍ بلونه راځي غریبانان احتجاجونو باندې هم ستړي شول حکومت هغو بالکل احساس نه کوي روزانه د دې غریبانانو ډېر بد حال دی او غریب یاسه کوي چې شتمن خلک هم ډېر زیات پریشانه دي نن سبا او بل خوا جي صرف اوړه چینی خونه دي که نه د کور نور ضروریات هم دي سکولونه دي بیماري شله او ماشومانو کپړه جامه شوه غم خادي شوه دنیا دستورونه شه دغه اختره دینه نو هر څه به یو عام انسان یو کور والا مالک څنګه برابري چې روزګار هم نه وي چې دیاري هم نه میلاویږي نو اخر څه کېږي بل هغه دي هغه سوچونه ختم شه چې یو کس په دا سوچ کړو چې یره یو ښه علاج وکړم ماشومانو ته یا د کور ښه علاج وکړم یعنې دے بازار کې تاسو شکر وهلی دی خریدار چې دی اگر راځي دکانداران سوې بازار ته تاسو ورغلی ته پوسمو کړی دی تاسو جی بالکل جی تاسو یقین وکړئ چې دکاندار سره ولاړو دکاندار چې تاسو وګورئ هغه خپل شریعه فریاد کوي چې یو جنن څه مسودا راړو سبا چې راړو نه هغه په ډبل لیډ باندې وي خدای څخه چې کوم ورته گاکیان راشي کوم هغه سن کلا شي نو هغه هم شریعه فریاد کوي چې مخکې بچا 15 کیلو چینی وړل هغه کیلو وړي ضرورت برابر ای هغه وخت صرف هغه ټیله غونډه ورګل نو ډیر بد حال بل صرف دا خو نه صرف دې سره چې کوم د ژوند هغه کوم د بچکو هغه ته ویاني دی هغه مارکیټ کې شرشي وي دي نو دې سره خو گزاره نه کیږي کنه نو غریبانه نه زبا ډیر زیات پریشان حکومت او یو تر بل راضي او حکومتونه باندې کې د غریب احساس سره روبي نه خپل شاخرچانو کې او پامراتو کې فرق نه راولي او بالکل ماجد خټک دغه څو ورځې نه احتجاج چې دی هغه هم جاری په نوخار کې د احتجاج سره د عمل کې سره غلي دي سرزانی را غلي د خلکو سره ریلیف ملاو شوی دی کنه احتجاج هم ختم شو خلک چې دی واپس کورونه ته لړل او ګرانی چې دا نور هم سیوا شو بالکل جی عمدہ رنگ ہے احتجاجوں نے مختلف قسم سوشل سوسائٹی والا خلق یا نور چکم ہو غریبانان ہو غیر پر احتجاجوں نے غریبان استری شد ان پر دی حکومت تے استری کی دی چھ سب چیزنا بلکہ حکومت چھ سنگن سبا وعدہ کری دا کم دی ریلیف فور کون نقی تے استری کی دی زتا چھ دا سی زیر خلق چھ بینو جمع کری نی دی چا دی جمع کری غیر پر غی سیزنا خرچ کری دی نو بل نش کہ بدای بیا سکے دا حکومت تے طرف نو تے ریلیف ملا ونو شو نغی بسکے نغی دی استری دی حکومت طرف نو کلا ریلیف زیاده مننه ماجد خټک تفصيلات را کوله پر جی قدرمن کو دونکو د ماجد خټک خبره تاسو غوړ دی او دغه تاسو د مشرق ټي وي په سکرین باندې تیرې هفته نه سیوا وخت شو چې دغه تاسو ګوره هم چې ولس په احتجاجونو باندې دی بلونه چې دی هغه اوسې زل دغه شان دی اړیان خلکو قضا کړې مزدوریان قضا کړې ولې حکومت چې دی هغه د لړکی داسې صحیح اقدام تر اوسه پورې نه دی غستې چې ولس ته ریلیف ملاو شي ولې الټر دغه نه ال پی جی دا غم ګران شو دغه شان پټرولیم مصنوعات چې دی غم ګران شو چې ورسره دغه امروزه استعمال سيزونه نور هم ګران شوی دی لکه مروت نه مونږ تفصيلات اخلو زموږ همکار ډاکټر عرفان الله صاحب زموږ سره ټلیفون دار موجود دی ډاکټر صاحب تاسو پروگرام کې هر کله وایو جی ډاکټر صاحب په مارکیټ کې د چینو د ال پی جی سهال دی قیمتونه څنګه دي دغه شان د اوړو قیمت څنګه دی د امروزه استعمال سيزونو په قیمتونو کې څه اضافه شوی ده که لکه مروت کې څه احوال دی جی بالکل عدنان صاحب څنګه ټول صوبې کې بلکې ټول ملک کې د مهنګۍ یو له راغله دی دغه سے لکی مروت کے ہم لکی مروت کو اب دے اولا نہ ہم دا سے پسماندہ ضلع کے آگے شمار کے دو چے آگے والا کم خلق و آگا دے خط غربت نہ لان دے آگے زندگی مکھ کے ہم تیرا ہونا
خو چې اوس چې څومره مهنګایي زیاته شوه دې کې خو چې کومه سفید پوشه طبقه وده دې دی والا هغه هم خپله ګزاره ډېره په مشکله باندې کوي. بیا کوم کاروباري حضرات چې دي هغه خو داسې ده چې لږ ګزاره وکړي خپل سیل وي خو هغه مهنګایي سره سره خپل سیزونو ریټونه هم سیوا کړي او بیا ګزاره کوي. خو کومه تنخوادارې طبقه ده یا د دیاړیدار مزدوران دي هغه د خواسته او منتونو ته هغه شوي دي مجبوره شوي دي. دیاړیداره طبقه چې کومه ده هغه خپل خواهشات هم کم چې دي هغه هم چې مونږ ته پوسټ نه وکړو وایي چې مونږ خو هغه کوم خواهشات وو هغه مو هم هغه سوچ هم نه شو کولی هم مو پرېښې دي. خو کوم روزمره چې کوم اشیا دي اوړه شول غوړي شول او چینی شوه هغه هم د مونږ اخراجات برداشت کړی دي. راته وویل چې نو په مرود کې چې دي څه نرخ کې خرڅېږي نن سبا اوړه دي چې دي دلته تقریبا په 14,000 بندې دلته غنم دي نن سبا چې دي تقریبا 200 نه سیوا لاړله چېرته په 210 دي چېرته 200 باندې دي. دغسې غوړي هم ډېر ګران شول او کومه ضرورت چې نور اشیا دي میډیسن شو یا دغسې نور ضروري چې د کور کې سبزي شوله دالونه شول د اوړو په دپاره خو کومه غریبه طبقه ده هغه د یوټی سټور ته هم چې کومه اوړه راځي په هغې باندې هم داسې وي چې کتارونه او ته جوړ وي خو هغه هم داسې سټور والا چې کوم هغه مخکې ته کیسونه راغلي دي چې اوړه د سټور نه رسولو نه مخکې په لاره کې خرڅ شوي وي او چېرته هغه اوړه هم چې کوم ذخیراندوز دي هغه په سټورونو کې په مختلفو بوجې او هغو ته بدلوي ګټوګان او هغې کې په مارکیټ کې د چینو په قیمتونو کې اضافه روانه ده. حکومت له خوا خو داسې اعلان نه دی شوی د ضلعي انتظامیې سره منافقهورو خلاف دغه چې کوم ذخیراندوز دی دوی خلاف څه اکشن اخیستی دی زخکاري په بازار کې؟ جی بالکل ضلعي انتظامیه خو فی الحال مکمله خاموشه ده او تر اوسه پورې خو یو هم ذخیراندوز خلاف هغه یوه کاروایي هم نه ده کړې. په ضلع بر کې داسې ګودامینه په بازارونو کې موجود دي چې په هغې کې اوس هم اوړه هم چینی هم او غوړي په ټنونو باندې ذخیره شوي دي. خو دلته چې کوم عوامي حل کې دي مخکې ورځې کې هغې احتجاجونه هم وشو د جماعت اسلامي والا وکړو تاجر یونین والا هغه احتجاج وکړو شټر ډاون هم احتجاج وشو په هغې کې چې کومه عوامي حل کې وې هغې هم د ضلعي انتظامیه احتجاج سره نتیجه راووتله سر لیف ولس ته میلاو شو سر نن راسته خو یاد احتجاج بالکل یو نتیجه نه راوته بلکې چې کوم ریټونه دی هغه دغه سیوا کېږي د اوړو وال هم او د چینی والا هم او دا هم عوامي حالت هلته په احتجاج کې دا وي چې ملي انتظام یا په ملي بغت سره چې کوم ذخیراندوز دي هغه د اوړو او هغه ذخیره کوي په بلیک باندې هم خرڅوي او په کوم د ریټونو کومه ناجایزه مصنوعي مهنګایي ده هغې دپاره دی ذخیره کړي دي. جی ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب د تفصیلاتو راکولو لپاره. جی قدرمن کتونکو دغه د لکې مروت احوال هم تاسو واورئ. جلته هم ضلعي انتظامیې چې د هغې خاموشي خپله کړې ده او خلک چې دي هغه د 200 روپۍ نه په زیاتو 210 او 220 روپۍ کیلو چینو اغوستو باندې مجبور دي. تک کو پاړه چینار طرف ته پاړه چینار نظم هم کار هدایت علی پاسدار موږ سره ټلیفون لاري موجود دي د هغه نه د پاړه چینار په حواله باندې تفصيلات اخلو. جی پاسدار صاحب تاسو پروګرام کې هرکلی وایو. مننه عدنان صاحب. جی ادارا ته وایو په پاړه چینار کې څه احوال دي؟ چینی په 100 روپۍ کیلو خرڅېږي، اوړه په 100 روپۍ کیلو خرڅېږي او د ایل پی جی څه نرخ دی؟ عدنان صاحب لکه دلته څو ورځې راته نه چینی قیمت 160-150 روپۍ نه شروع شوی اوس هغه 200 روپۍ ته تقریبا رسېدلی دی. 185-190 روپۍ 195 روپۍ مختلفو ځایونو کې مختلف قیمتونه دي. او دې سره که تاسو ته د اوړو هغه توړه هغه 20 کیلو توړه اوس هم 3300 روپۍ 3400 روپۍ دلته خرڅېږي. همداسې سلینډر هم ستا 2800 روپۍ نه بره اکثر وخېږي کم شي. پر چینور زه تاسو ته وایم چې پر چینور کې چونکې دا لرې دی ډېر نه دي ته کرایې هم سیوا لګېږي لکه نور ملک په نسبات دلته د سیزونو کې لګوندې کې کوم نرخ دی هغه نورو نه دلته اصل 200 روپۍ ګران وي. او بله که زه تاسو ته وایم چې دلته پټرول قیمتونه چې اوچتېږي هم
لکه پټرول هم دلته د پاکستان ټله پورې چې راشي کورمي کې هغه څلور روپۍ څلور نیمې روپۍ لیټر سیواوي لکه هلته په 312 روپۍ وي دلته په 316 روپۍ هغه هلته ورسېږي لیټر نه داسې دا مهنګۍ تر وجه عام خلکو بالکل د عام سړي بلکې سفید پوش خلکو هم ژوند مشکل شوی دی دې وخت جی بازار صاحب دا راته وویل چې له انتظامي سیکشن اغستې دغه چې نو مافیا خلاف او دغه چې کوم وړو مافیا ده چې د وړم وچ پوچه چې دی هغه ګران شوي دي په مارکیټ کې موجود دي په ګودامونو کې موجود دي چینی چې دي هغه هم په ګودامونو کې موجود دي صحیح اکشن په نظر راغلی دی بالکل ځلې انتظامیه طرف نه نن هم دې دوکانونو کې پرون هم تقریبا هره ورځ د دې د هغه چیکینګ او د چاپو سلسله روانه وي لکه چونکې عدنان صاحب پر چنار وړوکې غوندې کې ځای دی دلته پته لګېږي دلته بهیو سل بورې چینی چېرته یو ډیلر ته ایښې وي قیمت به زیات شي هغه به په ګرانې باندې خرڅوي خو داسې غټ کچ باندې دلته هغه ذخیره هم تزدي نه کېږي خو دې یو خو محدود طور باندې مال رچي دوکاندارانو ته هر سړي ته پته وي چې هره پلاني دوکاندار ته پرون د نه هغه راغلو ټرک راغلو د وړو ټرکونه راغلو وړوکې غوندې کې بازار دی ټول همدلته هر شی موجود وي داسې څه ذخیره اندوزي دلته نه کېږي خو دا شی ضرور کېږي دلته چې یو سړي ته ټرک نن راورسېدو فرض که چینی دی وړه دي هغه قیمت هلته زیات شو دلته هغه بعض ډیلران هغه قیمتونه خو سخته طور باندې هغه زړو سامان هم په نوي باندې خرڅوي انتظامي طرف نه چاپې مافیا هم وشي خو دې ته نتیجې ده چې خاص په تفصیلاتو راکول لپاره جي قدرمنو کدونکو دغه انتظامي لخوا چې چاپې هم وشولې کاروایان هم روان دي خو چینو قیمت چې دی هغه هم په بره باندې روان دي ولست چې دی هغه ته هیڅ ریلیف چې دی په پاړه چینار کې هم نه ملاویږي تک کو کوز در تیمرګر طرف ته زموږ همکار عبدالله مدني زموږ سره ټلیفون دی موجود دی هغه نه د دغه علاقې په حواله باندې تفصیلات اخلو جی عبدالله مدني تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو جی عبدالله مدني دینم خبر کې چې تیمرګر کې نرخونه څنګه دي چینی په 100 روپیه کیلو خرڅيږي وړه په 100 روپیه کیلو خرڅيږي او د ایل پی جی څنګه نرخ دی جی بالکل او د ملک د نور پر خو په شان ته ګرځي کې د کوم ډیر حالات هم د نور ملک نه څه بدل نه دي دلته که هم د ایل پی جی په قیمت کې انتهایی اضافه شوې ده او د 270 روپو پورې چې کوم کیلو دی هغه خرڅيږي د غشان کې که د هغه قیمت مونږ وګورو هغه 0 روپو تر رسیدلې ده د وړو چې کوم قیمت دی نو هغه د 3200 پورې چې کوم د 20 کیلو تیل ده د هغې پورې خرڅيږي چینی 210 روپو نه والا تر 215 پورې فی کیلو دلته په مارکیټ کې هغه دستیاب دي نو بالکل د چکن بیلنس سره نظام سیستم دلته کې نشته دی اندیر نګری چوپټ راش دی بد حالات دي او غریب ولت مسلسل مدني صاحب د ذخیره اندوزو منافخورو خلاف څه کاروي شوې د ضلع انتظامي سیکشن اغستلې ځکه چې دغه چینو قیمت خو د هفته وړاندې چې دی 150 روپۍ او د 200 نه واوړې دغه انتظامي څه کاروایانې کړې دي بازار محدود دی چې ځان راواخلې سوشل میډیا باندې اپلوډ کړي او یا وګورئ چې چېرته کې غریب ریړبان هغه شور باندې کې یا باغل باندې چې کوم دی چاپي وي په دغه ذخیره اندوزو خلاف چې کله د پېټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې اضافه وشي نو یو یکدم د اسلام آباد او د لاهور د ریټ مطابق چې کوم دی خپل ریټونه وښودي خو چې کله دغه پېټرولیم مصنوعات کم شي یا چېرته کې چېرته حکومت پرې چلوږي ډېره زیاته مننه عبدالله مدني د تفصیلاتو راکول لپاره جی قدرمن کوونکو دغه تاسو د کوز در احوال چې دی کو ته وست کوز ل مومن طرف ته زموږ همکار شاکر الله مومن زموږ سره ټلیفون دار موجود دی د هغه د مومن په حواله باندې تفصیلات اخلو جی شاکر الله تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو ډېره مننه جی ډېره مننه اداره ته وایي په مومن کې چې دی د جنو ریټ سره د وړو سره ریټ ته کیلو پسو خرڅيږي بورې پسو خرڅيږي او د ایل پی جی ګیس نرخ څنګه دی نو دلته خو جی دغه چینی ک منګل ګورو نو هغه خو یو خو ملاوی جنې چستانه لکه زمونږ یو کوم مومند کې ګورو چې غربت هم دی بیروزګاری هم دی دا دکانداران هم لږ لږ سودا راوړي نو دې ته چې هغه سودا نن سبا ملاوی جی نو کوم ملاوی جی نو د چینی ریټ جی 1300 روپۍ مانی نن سبا جی هغه چینی کوم چې ګورې د جی هغه ملاوی جی خو اکثر یې نه جی مسله دې جوړ کړې د مدا د وړې جی 3000 روپۍ مانی ترولا ملاوی جی او وړې جی ناقص جی اخ څورم نه چې کوم هغه خلکو د 3000 روپۍ ترولې نو بل دا چې جی د څه کوم غورو نه تنظیم یی چې کوم دا نو هغه ریټونو چې کولو کې جی مکمل تور په دینه کام ده چې یو دکاندار کې جی کوم دکان کې وګوري چې نه په 200 روپۍ کیلو نو بل به په 250 ورته نو دې سره د لوکل تنظیم یی چې کوم دا اغم ده
تپوس نه دی اسپور نو منګای خلکو شروع کړی دا کدی چا په 2500 کیلو خوخی کدی چا په 200 کیلو خوخی همدا چلی جی مان کومګ ګورو جی د پټرول زمنګا غورو په 80 روپے په لیټر باندې دلته مونږ ته اضافي په 312 315 کې چې مونږ ته دلته ملاوي کی په وجه د دې چې دلته خو زموږ سینجی نشته دی نو دا خپل گزاره ټول په پټرول د پیوی را په پټرول باندې 80 روپے په لیټر خرچ راځي خو چرته هم جی انتظامی د دوی نه دا تاسو ته کوي چې پټرول دغه چې د غوړوري مونږ ګورو جی نو هغه سره جی د تغییر زیات خلک راو چې کم دی نو هغه ډیر زړه مننه شاکر الله محمد تفصيلات را کول لپاره جی قدرمن کو دونکو دغه محمد احوار تاسو کو د انتظامی چې دا غیس کاروای نه کوي د ذخیره اندوزو خلاف دغه شنده د ګران فروشو خلاف او د غازی د پټرول نرخ کم سی واغ سره کیږي د خلاف هم تر اوسه پورې د غازی له تنظیمي چې دي د خوراک محکمه چې د غوی داسې هیڅ کاروای نه کړل چې خلک وګوري چې او چاته چې هغه سزا ملاو شو خبرمنو تک وبونو طرف ته د زموږ همکار محمد وسیم زموږ سره ترتیب نه موجود د هغه نه د بونو په حواله باندې تفصيلات اخلي محمد وسیم تاسو ته پروګرام کې هر کله وایو جی محمد وسیم د بونو په حواله باندې خبر کړي چې نو سنرخته د وړو سنرخته د ال پی جی په 100 روپے کیلو خرسي چې نن نه څنګه چې په ټول ملک کې دا ګرنیو له روان دي دا شان بیا په بنو کې هم دا غچ کوم دی دا ګرنیو له کوم دی هغه ورسته په لچ کوم دی هغه سیوا کیږي او کنه سبا کوګرو اورو چې کوم دی هغه ته 135-140 روپے هغه چې کوم دی کیلو باندې خرڅې دي دا شان او غوړي چې کوم دی هغه 380 نه ډایرکټ 40 روپے هغه ګرام شو هغه 30 روپے ته هغه کیلو ورسته دل دا شان چینی چې کومه دا هغه تقریبا په بنو کې په 190 هغه باندې چې کومه دا هغه خرڅېږي نو دغه د ګرانی له چې کوم دا روان دی بل طرف ته کوګرو پېټرول کوګرو څنګه چې ضلع انتظامی سې اکشن اغست دی وسیم جی ادنان ضلع انتظامی چې کومه دا هغه چې کوم سرکاري رښنوي نرخونه وي هغه چې کوم دی په قاعده هغه چیکینګ خو کوي لګیا دی سرکاری نرخونه څنګه چینی په 2500 روپے باندې کیلو خرڅیږي نو دغه سرکاری نرخ کې په 2500 روپے کیلو دی جی اذن ما چې دا ولا چې د تا په بنو کې په 190 روپے چې کومه دا چینی چې کومه دا هغه دلته ملويږي نو ازلین ته بیا له طرفه چې کنه بنه کوم دی هغه روان دی خو په دې کې یو دغه بلګ دغه سستی روانه ده چې دلته چې کوم پټرول کومو وګورو نو دا هر څه کې مدونه چې کوم دی هغه د پټرول سره تړلې دي پټرول چې کوم دی هغه دومره 305 روپے باندې هغه لیټر دی هغه لیټر یو لیټر چې کوم دا خرڅېږي نو ازلین ته بیا یو طرف ته وایي خو کې دا چې کوم یونټ یې لګولې وي هغه چې کم ګیج ورکي یعنی په څو کې 20-30% هغه تیل خلکو ته کم ورکوي نو یو طرف ته هغه ته خپل ګټه په هغه کې وي خو بیا په غیر قانوني طریقه سره هم هغه ګټه کوي نو ځلین ته هم هغه یونټ چې کوم دی هغه په موقع باندې جرمنه هم کې هغه سیل هم کې نو یو څو ورځې پس بیا په هغه باندې چیکن بیلنس نه وي ساتل شوی هغه یونټ چې کوم دی دا هغه ګی چکم دی هغه هم کم وی هغه چکم دی قیمتونه چکم دی هغه هم چکم دی هغه چکم خپل قیمت دی جی ډیر زیاته مننه محمد وسیم دا تفصيلات را کوله پر جی قدر منکو دغه تاسو ور دي محمد وسیم خبره چې الته چې دی لسکم په 200 روپے باندې کیلو چینی چې دی هغه خرڅی کی دغه شان د ذخیره اندوزو خلاف چې دی کاروایوم کیږي خو دا ولست چې دی هغه ته هیڅ ریلیف چې دی هغه نه ملويږي په کاغذونو کې چې دی ټوله کاروایان رواني دي کاغذونو باندې تنخواګانی چې دی هغه غستل کیږي ولې دغه ځل انتظامی دغه منافخورو خلاف چې دی چا هم کاروایو نه کړه چا هم اونې قتل چې په تیرو حکومتونو کې هم دغه پېټرول مافیا د چینو مافیا د اوړو مافیا چې دی وخت په وخت بار بون روپې د خلکو د جیبونو نه راېستلې دي او اوس دې بیا یو ځل دغه سلسله چې دغه شروع شوی د چینو په مت کې د وړو په مت کې د غړو په مت کې دغه منافخورو ذخیره اندوزو چې لاس چول دی ولی حکومت چې دی دغه ذخیره اندوزو دغه مافیا خلاف چې دی دغه خلاف به وسه دی تر اوسه پورې موږ هیڅ کاروایي داسې نه ده کتلې نه په تیرو حکومتونو کې او نه په دې حکومت کې چې دغه ځلې انتظامی صدا سي اکشن اغستې د رښتیانو یو غټ ډیلر چې دی هغه رانیولي په ذخیره اندوزو کې ملوث او یا په منافخوره کې ملوث او یا دغه کاروایي کړي چې د چینو د قیمت تپوسو کې چې ولی د قیمتونو جديده دومره په بر روان دي چرته دا چینی چې دی هغه غیب شوی دی قدرمنو دغه صوبایي حکومت چې کوم زمونږ دی زمونږ نگران حکومت دغه شان گورنر خیبر پختونخوا ټول ځلې انتظامی چې دی هغه ته مونږ دغه خواست کوو دغه درخواست کوو چې تاسو د اولس په ټیکس باندې چې دی تنخواګانې اخلي دغه مراعات چې دی تاسو د اولس د ټیکس نه چې دی هغه اخلي د دې غریب اولس چې دی
سره دومره د ټیکس پیسې نشته چې هغه تاسو در کې خو بیا هم تاسو لچې دغه دفترونه دغه ګاډي دغه تاسو پروتوکول چې دی د هغه پیسې چې دی د غریب قوم نه اغستل کیږي نو تاسو لوم په کار دي چې خپل فرض چې دی هغه دا کې دغه ایسي کمرونه دغه غټو غټو ګاډونه چې دی را کوس شي او د اولس چې دی د دوی د پوس پختنه او کې دغه ذخیراندوز او دغه مافیا چې دا د دوی لاس ولسی دغه تاسو فرض دی قدرمنو تک بکو سواد طرف تا په سواد بڼ علاقه چې دا دغه ده کې په رڼا ورځ باندې په مین سړک باندې یو تن خپل کور ودانه چې دا هغه په ډزو سره قتل کړی دا قدرمنو دغه ډزو پیښې چې دي اکثر مخترازي په خصوصي توګه باندې خو په سواد کې دا وسنې چې کوم پیښه مخترازه ده په دې کې اهم خبردار چې دغه زنانه سره په چې کوم ماشوم موجود دی دا هغه یو تصویر چې دی هغه هم په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دی او ډیر زیات خلک یې دلدولې دي خبرمنو دا وخت د سواد نظم همکار نیاز احمد خان زموږ سره د ټلیفون لري موجود دی د هغه نه نور تفصيلات اخلو جی نیاز احمد خان تاسو د پروګرام کې هرکلی وایو خاجی قدرمنو غوډون کومګه د نیاز احمد خان سره د رابطې کولو کوشش کوو ته د ماشوم تصویر چې دی هغه وایرل شوی دغه روسته چې دی پولیس کاروایی کړی دا او دغه کم د زنانه خاون قاتل وو هغه هم په حراست کې اغست دی او گرفتار کړی دی بل خو دغه زنانه لاش چې دی هغه د پوسټ مارټم لپاره سیدو شریف هسپتال ته منتقل کړی شوی دی قدرمنو غوډون کو د پروګرام په دویمه برخه کې موږ سره نور چې کم سیګمنټس دی هغه هم شامل دي خو دغه نه وړاندې موږ سره نیاز چې دی هغه رابطه شوی دی جی نیاز احمد خان دغه کوم واقعي مخطر هغه دغه حوالے باندې تفصيلات راکې جیب دان نن دا افسوسناک واقعا بنګوره خار کې بن محله دا په ډاګه ورځ باندې اختر علی می تن چې دی دا هغه خپل خزه چې هغه دغه خپه و په کورنا سو یعنی کال 2019 کې یعنی تقریبا 15 کال وړاندې هغه چې د کورنا سو هغه د خولي لپاره کیسوم په عدالت کې کړو کله چې دا راوتل و دغه خزانه دوه بچي وو یو 15 کلن ماشوم دی یو لور و او په دغه لار باندې اختر علی می کس وایي نه دا پر هغه وشتې دا غمره دا بیا یو پټو وایرل شو چې هغه ماشوم او خپل مور ته جاړي بیا چې د پولیس راځي او بیا دغه ماشوم ماګان نه دوه زنانې چې وته کړی دا هسپتال ته وړي دا نو د دې نه لږه شپه وړاندې د سوات پولیس او ډي اس پی او نورو په بنګور تانه کې خبريالان ته ویل چې پولیس پوری تور پر کاروي کړی دا کس نیولې ده ورته دین پر مت کړی شوی دا او هغه جمعي باقاعده تفتیش شروع ده دا زنانې چې نو دا په دغه وجه وجلې شوی ده چې بس کور نه شخړه یا سبسله به خواږي دا خپل خاوند خود اغسته او ویل کېږي چې کیس چې دغه درې ورځې بعد په عدالت کې دغه کیس تاریخ نیټه وا او دغه وړاندې چې دا وجلې شو ډیر زړه مننه نیاز احمد خان د ټولو تفصيلات او راکول لپاره جی قدرمن کوونکو د نیاز احمد خان خبر تاسو واورې د غرخل لپاره چې کوم ځانانه درخواست کړو 15 کال وړاندې هغه د خپل خاون نه بیل شوی او سر د دوه بچو ولې هغه نن قتل کړی شوی ځکه چې د هغه په تاریخ کې دی لګي ورځې پاتې وي او ممکنه و چې دغه تن نه چې دی دغه ځانانه خلا غستې او دغه وجه کې دی شي چې په مبینه توګه چې پولیس چې دی هغه تحقیقات شروع کړی دی ملزم چې دی هغه گرفتار دی دغه پته خو بروسته لګي چې دغه ځانانه چا قتل کړی و خو ښکاری داسې چې هم د خپل خاون چې دی هغه په کورونې خړه باندې دغه ځانانه قتل کړی دا او د هغه چې دی پولیس لخوا گرفتار کړی شوی دی قدرمنو تاسو پروګرام ته نیک پنیر کال هم کول شه کال لپاره زموږ ټلیفون شمیر راځي دا تاسو سره نوٹ کړئ 0951 25 84 544 زموږ ټلیفون دی شمیر دا 0951 25 84 545 قدرمنو دا پروګرام په دویمه برخه کې بعد تک کو کاټلنګ طرف ته خدای غنوړاندې وخت شه دی وړ شانتي دمه تاسو مشرق ټي وي سره اوسئ